په پکتیا ولایت کې یو شمېر بزګران او بڼوال له کرنې ریاست څخه د همکارۍ غوښتنه کوي. دوی وایي تر دې دمه ورسره د کرنې ریاست لخوا هیڅ راز همکاري نه ده شوې او زیاتوي چې په خپل لګښت یې شنې خونې او بڼونه جوړ کړي. دوی وایي پخوا یې کاروبار ډېر ښه و، خو اوس له خپلو بڼونو او شنو خونو څخه د مزدور مزد او خپل کړي مصارف هم نشي پوره کولی. دوی د بازار نه شتون او د سړو خونو نه درلودل د خپلو لویو ستونزو په توګه یادوي او په دې برخه کې له کرنې ریاست څخه د همکارۍ غوښتنه کوي. موږ په زراعت په برخه کې هېڅ کوم کومک نه ده شوی. د دولت څخه غواړو چې موږ ته د مڼو کله چې ورسېږي 50 روپۍ ریټ کله باید موږ ته دوی مارکیټ پیدا کله چې بیرته دوی پاکستان ته ورسېږي دا مڼې د هغه نه چې بیرته دلته راشي 600 روپۍ من کې باید موږ ته دوی مارکیټ جوړ کړي. په دې منطقه کې موږ خلک بیخي ډېر باغونه لري. هر کور تقریبا 2 جرابه 3 جرابه په وس کې هغه باغونه یې کرلي دي او اوس هغه باغونه حتی میوهدار شوي دي. خلک ګټه هم ترې اخلي. خو د موږ مشکل دا ده چې دا څو کاله کېږي زراعت دې طرف ته بیخي توجه نه ده کړې، نه له چا سره د ماشیني مرسته کړې، نه د سره کړې ده، نه د دوایي کړې. په هېڅ باره کې موږ سره کوم مرسته کومک نه ده کړې. زموږ خلک ټول مرستې ته اړتیا لري، باید د خلکو سره ښه مرسته وشي. له هر څه نه، له باغ نه، له ښه له بد نه یې ډېره اصل زیاته دغه نه په روز کلي ما 3.5 زره منه بادرنګي کړي. خبر دغه ده چې په بازار کې نرخونه نشته. 40 روپۍ هم خرڅېږي، 60 هم خرڅېږي، 100 هم خبرېږي چې 250 هم یو وخت کېږي. که دې نرخ لږ ښه وي دا ډېر ښه اصل ورکوي. د پکتیا ولایت د کرنې ریاست مسؤلین هم د لرې پرتو ولسوالیو یو شمېر بزګرانو ستونزې مني چې پخوا ممکن له دوی سره د نامنویو له امله همکاري نه وي شوې، خو اوس ډاډ ورکوي چې دوی به د خپل توان سره سم د پکتیا ولایت د هرې ولسوالۍ بزګرانو سره همکاري کوي. دا چې بعضو بزګرانو دا غوښتنه کړې وه چې موږ ته مرستې نه دي رسېدلې یا ځینې کسان ګیله کوي، نو د دې اصله عامل دا دی چې په تېر اداره کې چې کوم مؤسسې فعالیت کوو دوی دې تمرکز اکثریت په مرکزي ولسوالۍ باندې و. لکه دوی یوه ستونزه د امنیت احساسوله په مخکې وخت کې چې هلته امنیت نشته په اطرافي ولسوالۍ کې. نو اوس الحمدلله چې په ټولو ولسوالۍ کې امنیت دی، پوره ډاډ اطمینان ورکوو. کوم چې دوی ځي انشاءالله موږ ورسره همکار یو. د کرنې وزارت بیان مصباح الدین مستعین بیا وایي بزګران نه باید د چا په مرستو تکیه وي. نوموړی وایي د دوی هڅه دا ده چې دوی ته سالمې مشورې ورکړي تر څو په ځان بسیا او له ستونزو خلاص شي. مرستې زموږ د هیواد د بزګرانو ستونزې نشي حلولی، خو د کرنې وزارت چې اوس پر کومو برنامو او طرحو باندې کار روان کړی دی هغه دا دی چې بزګر په خپل ځان باندې بسیا سي او هغه زراعت چې خلک یې لري میکانیزر زراعت یا کلاسیک زراعت هغه موږ هم ولرو په خپل هیواد کې او هغه په مرستو باندې نشي کېدلی. هغه چې د ټول عمر یې هیواد ډېر پرمختللي هیوادونه هغه د خپل بزګرانو ټولو ستونزو ته رسیدګي په خپله نشي کولی، صرف زمینه سازي بزګرانو ته کوي چې د مشکلاتو څخه څنګه ځان راوباسي. په سویل ختیځ زون کې پکتیا ولایت هم یو له هغو ولایتونو څخه دی چې ډېری خلک یې په کرنه او مالدارۍ بوخت دي، خو د یاد ولایت بزګران چې د خپلو حاصلاتو د ساتلو لپاره مناسب ځای او بازار نه لري هر کال له زیان سره مخ وي. عزت الله احمدزی CMG پکتیا.